بسم الله الرحمن الرحیم. دا پرون پکې موږ دغه پورې کړی وه ایرز کې چې کوم دی موږ ایج معلومو چې دومره ایرز دی. اوس که تاسو مخامخ وینئ نو مطلب دی کې دا 23 سره چې کوم دی ایرز هم راغلی دی. د ایرز کې چې کوم دی دلته موږ په دې فارموله کې معمولي دا چینج کړی دی هغه وایي پورې وه. دې نه بعد چې موږ سره د 23 سره چې کوم دی ایرز هم راشي نو دې دپاره موږ اینډ به ولیکئ ورسره. دا چې اوس زه داسې کومه نو تاسو وګورئ اوس به چې کوم دی دغه 23 راشي که نه جي. نو دې دپاره اوس چې دې سره خواته ایرز هم راشي نو دې دپاره به چې کوم دی موږ دغه به ورکړو او اینډ به ورکړو او بیا به چې کوم دی ډبل کوټ کې چې کوم دی ایرز ولیکو او ډبل کوټ به بند کړو. نو دا به چې کوم دی اوس موږ ته 23 ایرز خو دلته لږ سپیس نشته نو سپیس دپاره ډبل کوټس کې دا څنګه چې پروګرامینګ کې ایز ا کمنټ ویلي نو دغه رنګه چې کوم دی دا ډبل کوټ کې چې دننه دي دا ایز ا کمنټ ډالي دا چې کوم دی فارموله کې نه حسابېږي دا به سره شاته راشي. نو دې کې اوس دا لږ 23 ایرز هم ورسره راغی نو دغه رنګه ایرز ورسره خو دا ایرز لږ مزېدار نه ښکاري په هغه کې به ولیکو وړه کې به ولیکو. نو اوس چې کوم دی دا موږ سره 23 ایرز ده کلونو موږ سره چې کوم دی پکې هغه هم راغله. باقي چې کوم دی دې پسې اوس موږ منث فرض کړي هم راولي چې موږ سره منث هم راشي او دلته پکې موږ سره ډیز هم راشي. نو د هغې دپاره دا نننۍ ویډیو دا کوو دغه بیا هغې سره یو شان کړو چې دا لیکلې هغه رنګ مزېدار راشي. دا کوم کلر دی لګون دا کلر دی دا اوس هم دغه فارموله ده په دې کې موږ وای لیکلی دی د من دپاره به ایم لیکو بس دومره به کوو. نو دلته چې موږ فارموله لیکو هغه به لیکو ډیټډ اف او بیا به دغه ټیبل C3 دا ټیبل دا به سلیکټ کړو او بیا به چې کوم دی ټوډے مو لیکو د نن تاریخه پورې څومره منث جوړیږي او دلته به د وای په ځای ایم ولیکو او اینډ منث به ورسره ولیکو. نو بیا موږ سره لږ وضاحت سره راشي چې څونه منث پې د پاسه دي د ایر د پاسه هغه موږ سره بیا دلته د منث په خانه کې راځي. نو اوس پې دغه ټرای کوو. نو دا فارموله چې کوم دی ان کې دا فارموله ده دا به کاپي کړو او دې ځای کې به چې کوم دی بس صرف بدل ته ورکړو ایم نو چې ایم ورکړم دلته او انټر یې کړم دا ماته چې کوم دی 279 ایرز راکوي او دا خو چې کوم دی دغه 279 منث دي که نه دا به منث کړم دا 279 منث دا بس موږ راکوي. دا په میاشتو کې دا 270 په ایرز کې 23 ایرز جوړېږي او په منث کې 279 منث جوړېږي. دا چې ډرایک کړم دا همدغه رنګه راځي موږ سره دغه رنګه د دې دا هم ده دلته به چې کوم دی د ډي د ډیز دپاره دي او دلته به ډیز ورکړم. نو ما سره به چې کوم دی دا 84,457 میډیز جوړېږي دا بل 8,078 دغه رنګ دا بل 9,207 راځي دا بل 7,390 راځي. نو دغه رنګه دا ما سره په ډیز کې اوس د حساب وکړم. خو بیا چې کوم دی دلته یو بل مسله دا ده چې موږ ویو چې یاره 23 ایرز د پاسه صرف هغه کال له پاسه کوم منځ کې موږ سره هغه راوړي موږ سره کنورجن داسې نه کوي ټوټل کنورجن. نو د هغې دپاره پکې معمولي دلته به چې کوم دی زه وای ایم ولیکم نو د ایر نه پس چې کوم منځ کې ما صرف د هغه راوستل چې وای ته مخکې ولګوم نو هغه ایرز چې کوم دی هغه دې نه کم چې ایرز دي اخوا هغه ترې سکپ شو 23 ایرز غونډ په غونډه سکپ شو او صرف هغه منځ چې کوم د پاسه دي هغه راغلی لکه د 11/3/2000 پیدایش دی
د 11/3/2000 پیدایش دی، نو مطلب د 2011/3/23 پورې 23 کال دا شو او ورپسې 3 میاشتې پې د پاسې یا 3 میاشتې راوستلې. دغه رنګه دا به اوس ډرای کړم. دې ټول به چې کوم دی صرف هغه منځ به پې د پاسې شي کوم چې د ایرز د پاسې دي. دغه رنګه ډیز کې وګورئ نو ډیز موږ ته ټوټل ډیز در راکړي دي، هغه ایرز او دا ټول هر څه یې راکړي دي. نه مخکې به صرف ایم به ترې مخکې وکړو نو هغه منځ به ترې سکپ شي، هغه منځ به د ده نه په دې حساب باندې سکپ شي. نو صرف 5 ډیز پې د پاسې دي، هغه 5 ډیز په ده باندې 12 ډیز د پاسې دي، د 1 منت د پاسه 12 د 15 ډیز دي. نو دغه رنګه دا موږ سره چې کوم دی لږ ویزیبیلیټي مسانه شو. دا ډېر ښکلی سیسټم سره راغی چې 23 ایرز 3 منتس اینډ 5 ډیز. نو دا چې کوم دی د هغې پسې دویمه ویډیو موږ دې دپاره کوله چې اوس پکې چې کوم دی موږ سره نمبرز کې راتله چې دې کې چې کوم دی ورسره هغه دغه هم راشي، ورډس کې هم راشي او کوم چې کوم منتس او ډیز پې د پاسه راتلل چې هغه موږ ته وضاحت وشي. نو انشاءالله وضاحت به دې سره شوي. دغه فارموله ده صرف چې کوم دی د ختمولو دپاره د ایم نه مخکې وای ولیکئ او د ډیز نه مخکې منتس ولیکئ ایم، نو ډي په ځای به ایم ډي ولیکئ. نو بیا به چې کوم دی تاسو سره هغه منتس به ترې سکپ شي او دلته به دې ځای نه به هغه ایرز سکپ شي. نو لږه ویزیبیلیټي به چې کوم دی بالکل زبردسته راشي او تاسو ته به چې کوم دی بالکل اکوریټ ډیټ چې کوم دی تاسو ته راشي چې څونه وخت دی څونه حساب دی. انشاءالله دې پسې به بله ویډیو بیا نور کار وکړو او دې